د څه خلک چې په دې نوم باندې مشهور دي چې دا تیز انسان دی او دا بد اخلاقه سړی دی د دې لپاره وارننګ دی نو داسې سړی دی دا ګمان نه کوي چې زه یو بدماش یم او یا زه داسې یو زورور انسان یم چې زما نه خلک ځان ساتي. الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله. یو حدیث درته وایم او دا حدیث وارننګ دی د هغه چا دپاره چې د هغې د شر نه خلک ځان ساتي. بعضی خلک وایي که نه معاشره کې داسې یو سړی چې هغه بد اخلاقۍ باندې مشهور وي ولکه ځان ته ساته وي شری سړی دی که هغه یو څه خبره هم وکړي یا ردې بدې ووایي یو څه ووایي نو خلک وایي لکه وایي ځان ساته ته وایي دا سړی ښه سړی نه دی. داسې خلک چې په دې نوم باندې مشهور وي چې دا تیز انسان دی او دا بد اخلاقه سړی دی د دې لپاره وارننګ دی. حدیث داسې ذکر کوم رسول صلی الله علیه وسلم وایي وإذا الله سبحانه وتعالى بنيس باندي دا قيامت بورز بدترين خلق سوق دي اغا سره دي چه دا غير شر نخلق في دنیا كي زان ساتي دو دس سره دي دا گمان نكي چه زه يو بدماش ما ويا زه دس يو زورور انسان ما چه زه ما را خلق زان ساتي و دي پا دي باني کم فخر نكي دا کم خصفت نده بلکه دس سره دا ذلیل دی د الله په نیز باندې هم د قیامت په ورځ بدترینه درجه او بدترین انسان هم دا سړی دی او په دنیا کې د خلکو په نیز هم دی عزتمند نه دی بلکې د هغې نه خلک ځان ساتي په سړیتوب کې نه حسابوي د لکه د انسانیت هغه خوی چې سړی کې ختم شي اخلاق په کافر کې هم اخلاق وي نو اخلاق دا یو اهم صفت دی چې موږ ټولو له دا په ځان کې راوستل غواړي او د ښه تعامل له خلکو سره کول په ښه طریقه د خلکو سره میلاویدل په خپل کور کې ښکلی تعامل کول په خپل کلي کې په معاشره کې خپلو ملګرو سره د خپل خپلوانو رشته دارانو سره ښه تعلق ساتل او ښه تعامل کول دا د ایمان نښه ده او په دې باندې انسان درنیږي او عزتمند کیږي او په دې باندې د انسان دنیا کې هم درجه اوچتیږي او څنګه چې دنیا کې دی د ده درجه اوچتوي نو دغسې د الله په نیز باندې هم د انسان اوچتیږي او د ده درجه بلندیږي.